خداشرم نه ده چې ته د پلار نه چې ده پیسې اخلي د پلار خیرات ته ناسي هغه زوړ بیچارهګي زی کراچی چلی ته د هغه پیسو ته ناسي دا شرم نه ده دا پیسې په افتخار خوري اما دا شرم ده چې د خلکو بوټونه رنګ کې زه حاضر یم که چیرته خدای ناخواسته په ما بده ورځ راشي داسې بده ورځ چې په هغې کې زما پلار مجبورې کار وکړي او زه کینم تیاره وخورم زه مې پلار ته وایم چې نه پلاره ته به کینې زه ځم د خلکو بوټونه رنګوم بهتره ده ماته دا چې د خلکو بوټونه رنګ کړم مګر د خپل پلار چې هغه زور دی ګټې ته کیننم پس غیرت چیرته دی مه وایاست چې زه غریب یم دا کار نشم کوی غربت باید ستاسو د کار د نه کولو بهانه نه وي بلکې غربت باید یو دلیل شي د دې دپاره چې تاسو خپل ژوند بدل کړئ که چیرته تا پیسې درلودې نو ارزښت څه و چې پیسې پیدا کړې خو لرې یې